منم خدیجه ده ورور نوم عثمان ده لغمان راغلیم خدای دو و خدای ده جنت به نصیب کی. بازیکن خیلی خوب بود، برای وطن ما و شما خیلی افتخار آورده بود، خیلی آدم خوب بود و جایش کسی دیگه گرفته نمیتونه. خداوند تعالی جنت فردوس در نصیبش کنه. شاپور زدران چهره درخشان کرکت افغانستان کسی بود که دیگر تکرار نشدنی در کرکت افغانستان است و امروز اینجا برای گفتن چیز دیگر ندارم، نمیتونم الفاظ احساساتی شده. شاپور زدران کسی بود که یک همر اندیوال بودیم، دوست بودیم، رفیق بودیم. خب ببینیم که شاپور زدران از کجا شروع کرد، بالاخره تا کجا رسید. با ما باشید. شاپور زدران از چهره‌های ماندگار و تاثیرگذار کرکت افغانستان بود که با بازی‌های درخشان، تعهد کم نظیر و نقش برجسته‌اش در رشد و جهانی شدن کرکت کشور نام خود را در تاریخ ورزش افغانستان جاودانه ساخت. در ولایت پکتیا در خانواده از قبیله زدران چشم به جهان گشود. با شدت گرفتن جنگ ها همراه با خانوادهش به شهر پشاور پاکستان مهاجر شد و دوران کودکی و نوجوانی خود را در آنجا سپری کرد. شاپور کرکت را در استادیوم ارباب نیاز پشاور آغاز کرد و با الهام از سبک توپاندازی سری شعیب اختر استعداد خود را پرورش داد. در همان سالها با چهره‌های چون محمد نبی، اصغر استانکزی و دولت زدران آشنا شد، بازیکنانی که بعدها نسل طلایی کرکت افغانستان را تشکیل داد. او در آغاز آرزو داشت برای تیم ملی پاکستان بازی کند، اما با تشویق و راهنمایی مربیان به ویژه اقبال سکندر به تیم ملی افغانستان پیوست و مسیر زندگی ورزشیش برای همیشه تغییر کرد. شاپور از سال 2009 تا 2020 یک از مهره‌های کلیدی تیم ملی کرکت افغانستان بود و در این مدت در 80 مسابقه بین المللی شامل 44 دیدار یک روزه و 36 مسابقه بستاور به میدان رفت و در مجموع 80 ویکت به دست آورد. یکی از درخشانترین فصل‌های دوران حرفه‌ای او حضور در جام جهانی 2015 بود، جامی که با کسب 10 ویکت عنوان بهترین توپانداز افغانستان در این مسابقه ها را به دست آورده است. او همچنین در دیدار تاریخی برابر اسکاتلند با ثبت دویش‌های پیروزی بخش نخستین برد تاریخ افغانستان در جام جهانی را رقم زد، لحظه‌ای که برای همیشه در حافظه هواداران ورزش کشور ماندگار شد. شاپور زدران در 3 دوره جام جهانی بستاور نیز پیراهن تیم ملی افغانستان را برتن کرد و در کنار دیگر ستاره‌های نسل طلایی نقش مهم در صعود کرکت افغانستان از رقابت‌های پایین رده به سطح قدرت‌های برتر جهان ایفا نمود. قامت بلند، توپاندازی سرعتی، روحیه جنگندگی و موهای بلند او از وی شخصیت متمایز و محبوب در میان هواداران ساخته بود. او افزون بر حضور در تیم ملی در لیگ‌های باشگاهی افغانستان، بنگلادش و سریلانکا نیز به میدان رفت و تجربیات ارزشمند خود را در رقابت‌های داخلی و بین المللی به نمایش گذاشت. پس از 22 سال حضور در میادان کرکت، شاپور زدران در جنوری 2025 از بازی بین المللی اعلام بازنشستگی کرد. گاه قهرمان هرچند از میان ما می رود، اما نام، خاطره و افتخارشان برای همیشه در قلب مردم زنده میماند. شاپور زدران ستاره نامآشنای کرکت افغانستان و یکی از چهره‌های ماندگار ورزش کشور امروز دیگر در میان ما نیست، اما خاطرات روزهای پر افتخارش در میادین بین المللی همچنان در ذهن میلیون‌ها هوادار زنده است
در این گزارش واپسین روایت‌های از خاطرات و تجربه‌های ارزشمند شاپور زدران در میدان‌های بین‌المللی کرکت را از زبان خودش می‌شنویم. روایت‌هایی که اکنون رنگی از دلتنگی و حسرت به خود گرفتند. چې منوزری کې چې هم نیمک د کوم د کرکټ کاو تاسو به خیال کړی تیږي وي دومره ما سټارټ هم ډیر وو دا وګدو بیا مې سټارټ راواخېستې شپې به مې ټولې خپې وګېدې که نه تیږې به وي که نه سهولت نه و روپۍ نه وې کوم هغه هم چې اچول شوز د بوټان به م اچول هغه به م هغه نه ول چې ښه شوز به ول او سی به ول چې هغه به کلک ول دا بوټان به ول او بل دا د خبره داسې د نن سبا دا کوم ځوانان چې دي حشمت دوی دي زه اوله ورځ هم چېرته ناست وم بیا ټي وي ته د ناسړومبی بس زه ټي وي ته کېناستمه چې به یاره به غوندې وکړم مالې دا به اوټ کېږي دا به اوټ کېږي اوس چې اوس چې دا ټي وي ته کېنم ښه په شاته کېنم چې زه وایم چې ځوانان اخته دي ډېر زبردست لګیا دي. شاپور زدران اما اندک بعد سرانجام در پی ابتلا به بیماری نادر سیستم ایمنی HLH در سرطان 1405 در سن 38 سالگی در شهر دهلی نو هند چشم از جهان فرو بست. در گذشته شاپور زدران زایه بزرگ برای ورزش افغانستان بود. روایت هایی که اکنون رنگی از دلتنگی و حسرت به خود گرفتند. همچنین با شماری از دوستداران و هواداران او همراه می شویم که با چشمان اشکبار بر مزارش حاضر شدند. از خاطرات این قهرمان ملی یاد می کند و با قلب های آگنده از اندوه برای شادی روح آن مرحوم دست به دعا برمی دارد. این گزارش روایت ودا با قهرمانی است که شاید دیگر در زمین کرکت دیده نشود، اما نام و یادش تا همیشه در تاریخ ورزش افغانستان و در قلب مردم این سرزمین جاودانه خواهد ماند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. لله ما فی السماوات و ما فی الارض و ان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوه یحاسبکم به الله فیغفر لمن یشاء و یعذب من یشاء والله على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين. الحمد لله. اللهم اغفره وارحمه ولا تعذبه ونور قبره واجعل الجنة الفردوس مثواه يا رب العالمين. انا لله وانا الیه راجعون. احلکم لله. دا زمونږ د افغانستان یو پیاوړی یو غټ شخصیت سړی و. دا زمونږ تاسې افغانستان دپاره ډېر خدمتونه کړي دي او موږ دغه بیچاره دا چې مړ شوی دی موږ ډېر غمځپلي یي او موږ خپله د نګرهار ولایت درېنور ولسوالۍ څخه راغلي د دې فاتحه ته او نن قبر ته حاضر شولو. دلته یو دعا ورته وکړو الله دې وکړي چې جنت فردوس ورته ورکړي. انا لله و انا الیه راجعون. شاپور زدران یو ښه لوبغاړی و چې اوس مهال خدای دې وبخي وفات شوی ده او فکر نه کوم دې په شان یو لوبغاړی پیدا شي. ډېر ښه لوبغاړی و. یا الله ته وبخي، یا الله ته ورته جنت فردوس کړي، یا الله ته دنیا ورته ښه کړي، یا الله ورته خبر دې. یاره شاپور خو د دې دنیا نه سترګې پټې کړې. الله دغه جنتونه هغه دنیا ورته ښکلې کړي، جنتونه د خدای ورکړي. ښه سړی و، پوه شوې، مونږ ویاړ او ډېر دروند سړی و. نو په نړۍ کې یو داسې لوبغاړی و چې نه هېرېدونکی لوبغاړی. موږ به یې تل د ده میچونه کتل، ډېر علاقمند وو د سره. خو چې کله موږ د ده مرګ خبر واورېده واقعا چې ټوله نړۍ په دې ډېره خواشینه او خفه سوله.